په نړیوال جام کې د افغانستان او سویلي افریقا ترمنځ د نیمه پایلو به وشتن ځای خراب وبلل شو. د کرکټ نړیوال شورا له لوري له سګنی شلوریز نړیوال جام وروسته د ټولو لوبو د لوبغالو وشتن ځایونه ارزول شوي دي. څه کم دوه میاشتې وروسته یاد شورا د ارزونې پایلې خپرې کړي چې پر بنسټ یې د نړیوال جام پر مهال د نیویارک ناساو کاونټي په لوبغالي کې د دوه لوبو وشتن ځایونه او د ویسټ انډیز ټرینیډاډ کې د براین لارا لوبغالي کې یوازې د یوې لوبې وشتن ځای خراب غیر معیاري یا نامناسب بلل شوی دی. نیویارک ناساو کاونټي لوبغالي کې د سویلي افریقا او سریلانکا ترمنځ لوبه کې سریلانکایي لوبډله په واویا منډو وسوځېده او ویرلنډ یوازې د شپږ نوي منډو په جوړولو سره د هند پر وړاندې پاتې راغی. د دغه لوبو وشتن ځایونه د نړیوالې شورا له توندو غبرګون سره مخ شول او وروسته یادې شورا اعتراف وکړ چې هغه غیر معیاري و. په همدې حال کې د هغه لوبغالي وشتن ځای چې ډېر له نیوکو او غبرګونونو سره مخ شوی د افغانستان او سویلي افریقا ترمنځ د نیمه پای لوبې لپاره د براین لارا لوبغالی دی، چیرې چې افغان لوبډله د سویلي افریقا پر وړاندې په لومړۍ پاڼۍ کې په شپږ پنځوس منډو وسوځېده او هیڅ لوبغاړي تر لسو منډې جوړې نشوې کړی. له دې لوبې وروسته د افغان لوبډلې مشهور روزونکي جان دنټرات هم نیوکه وکړه او ویې ویل دا داسې وشتن ځای نه و چې تاسو وغواړئ یوه ساده او عادي نیمه پای لوبه پکې ترسره کړئ، باید یوه عادلانه سیالۍ اوسي. دا په داسې حال کې ده چې افغان لوبډلې په سګنی شلوریز نړیوال جام کې حیرانوونکې او په زړه پورې لوبې وکړې او په نیمه پای لوبه کې د سویلي افریقا ماتول هم ورته ګران نه وو، خو اوس په ډاګه شوه چې هغه وشتن ځای غیر معیاري او د نړیوال جام د یوې مهمې سیالۍ لپاره مناسب نه وو.